شور و کوم په نامه د الله تعالی چې ډېر بخونکې او مهربانه ذات دی. مینوالو، کلیوالو او خاص کر مسافرو مرګرو، السلام علیکم. د کلیوال رنگونه سلسله ده. نن پکې موږ یو وار بیا د فیض الله خان په فرمایش سړی چې نیته راغلی و، نو راځئ مرګرو چې په دې ښایسته کلي کې یو ځای وګرځو. مرګرو، زمونږ د پښتنو هر سیمه ښایسته او ګلورینه سیمه ده. خلک یې انتهایی مهمان نواز، قدر او عزت ورکوونکي مخلص خلک دی. همدغه صفات دی چې پښتانه که د دنیا په هر علاقه باد دی، نو د قدر په نظر ورته کتی شي. همدغه رنګ د سړی چینې خلک دی. زما خو پکې بلا ملګری دی او د پیچ په وساطت پکې هم بلا تعلق جوړ شوی دی. یقینو کې مرګرو چې کله هم سړی چینې ته راغلی یم، نو بې اندازې مینه محبت را له د دې ځای خلکو او خصوصا مرګرو را کړی دی. سړی چینې ته دا نوم ولې اغستی کیږي؟ د مقامی خلکو د وینا مطابق دلته پخوا زمانه کې ډېرې قدرتي چینې وې چې د دې ځای خلکو به یې اوبه په استعمال کې راوستې. هم د دغه چینو له وجې د دې علاقې نوم اول چینا او بیا سړه چینا مشهور شو. دلته دوه مشهورې ګودرې هم وې، یو د ناړی ګودر او بل د بړل ګودر. خو د انساني ترقۍ سره دغه قدرتي مناظر او دغه ښایسته ګودرونه ختم شو. د سړی چینې مشهورې محلې نوارخیل، مناخیل، میاگانو چم، ملکانانو چم، صاحبزادگان محلہ، شیخانو محلہ، درب و بابا، لنڈے چم، سراڑا، بکخیل او ممتاز آباد دی. د تمام محلو خلق کے با هم ډیر په مینه، محبت او اتفاق اتحاد سره وخت سات تیری. د سړی چینې اکثریت خلق د اسمیلا نه راغلی او دلته آباد شوی دی. دا ځای به زه د دې علاقې د یو څو مشرانو نومونه هم شامل کم د چا چې د دې علاقې دپاره خدمات دی. مرحوم زلدار بابا، مرحوم حاجی نوشیر خان بابا، مرحوم معین اختر صاحب مشهور زمانہ پاکستانی اداکار، مرحوم احسان الدین بابا، مرحوم حاجی گل خان بابا، مرحوم حاجی شازم بابا، مرحوم مصطفیٰ گل باچا، مرحوم ردار باچا، مرحوم میراوس بابا، مرحوم سلیم خان بابا، مرحوم ریدل خان، حاجی علی جان بابو، دوست محمد باچا، کیسر خان صاحب کا ناظم، زمان الدین کمانڈر سبز علی لالا، شاہ سکندر باچا، ڈاکٹر محمد شفیق، ڈاکٹر نور السلام خان، فضل ربی خان، ڈاکٹر محمد عامر، حافظ انور زیب مظہری، حافظ لیک زمان، مولانا حنور رشید، المعروف بابو او ارشاد احمد استاد. دی سیمه شاعرانم پیدا کړی دی. مرحوم لال باچا عمر، مرحوم غلام حبیب او مرحوم دوست محمد استاد. دلته داسې لوبغاړي هم پیدا شوي دي چې په خواوشه علاقو کې د خپل کلي نوم روښانه ساتلی دی. حیدر شیر، مرحوم میاگل، محمد ریاض، فضل مالک استاد، حضرت شیر لالا، مرحوم خالد، اجاز خان او کیسر خان صاحب کا ناظم. مرګرو، د سړی چینې بلا خصوصیات دي ټول په دې وړه شان ویډیو کې بیانول ناممکن دي. زه د فیض الله خان ډیر زیات مشکور یم چې مال یو وار بیا د دې زړه راښکونکې علاقې د چکر د لګولو دعوت راکړو. امید کوم چې ستاسو به هم زموږ دا کوشش خوښ شوي. چې ویډیو وګورئ نو په کمنټس کې د خپلې خوښې اظهار لازمانو کې. حسب دستور دې دعا سره د ویډیو اختتام کوم چې الله تعالی دې د پښتنو سیمې تل آباد لري. آمین. د الله تعالی په امان.